السلام علیکم ګرانو مسلینو ستړی مشه په خیر راغلی بیرته شپږویشتمې موضوع ته خدای دې وکړي چې تېر درسونه مو زده کړي وي اوس نن راځو د تیرو درسونو په ادامه نن د عرضې منخنې انتقال وایو د پیو مثال کې درته ښایو چې یوه د عرضې منخنې څنګه انتقال کوي یعنې د هغه تابعګان استعمالوو هغه تابع د عرضې تابع استعمالوو او څنګه کولای شو چې د په اساس یو منخنې انتقال وکړي مثال لکړه شوی ده دلته چې د لباس پلورنځی د یوه شرکت د عرضې تابع په لاندې ډول ده پی مساوي کېږي تابع ده پی مساوي کېږي شپته جمع صفر اشاریه څلور شپته جمع صفر اشاریه څلور کیو یعنی کیو اس ده یعنی عرضی مدار دلته دغه معادله ده اوس دلته الف وایي که د دولت لخوا محصول څخه مالیه ونخلي د پلور قیمت به څو افغانۍ وي د دې مثال د تیر مثال په خبرو کې مو وویل چې که بغیر د نه چې قیمت تغییر وکړي زیاتوالی کموالی وکړي د نورو عواملو په اساس هم کیدای شي چې تقاضا منخنې په تقاضا کې تغییر رامنځته شي مثلا لکه شرایط و دولت پالیسۍ وي مالیات و چې څه دلته که دا اضافه شي دلته تغییر خود به خود په تقاضا کې تغییر راځي که څه هم قیمت به ثابت وي مثلا په دې مثال کې عملي درته ښایو چې څنګه د دغه عواملو په اساس یو د عرضې منخنې انتقال ترسره کوي مثلا دلته لیکلي دغه معادله ده او چې که چېرته د پلور که شرکت د دوه سوه واحدو په اندازه عملونه وپلوري یعنې کیو مقدار چې دی که چېرته کیو مقدار د پلور مقدار که دوه سوه واحد وي چې الف تاسو څه پیدا کوي الف چې دی که چېرته مخصوص موالیه نخلي د پلور قیمت به څو افغانۍ وي یعنې بغیر د نه چې مالیات واخلي یا پلور قیمت به څو افغانۍ وي په بیجز چې دی یا چې که چېرته دولت له هغه وخت څلور افغانۍ مالیه واخلي یعنې که چېرته ټیکس څو افغانۍ وي ټاکس څو افغانۍ وي څلور افغانۍ وي مالیات څلور افغانۍ واخلي د هر وخت د پلور قیمت به څو افغانۍ وي یعنی پی به څومره افغانۍ وي ګراف یې هم ترسیموو په ګراف کې هم ښایو چې په ګراف کې څنګه کېږي نو لومړی زو الف جز هلته الف پیدا کوو د الف د پیدا کول دپاره مونږ کولای شو چې ووایو چې دلته دوه سوه واحده پکې په دوکیو کې وضع کوو یعنی پی مساوي کېږي شپته جمع صفر اشاریه څلور ضرب دوه سوه واحده دوه سوه واحده چې کله وضع کړو نو پی مساوي کېږي شپته صفر اشاریه څلور جمع دوه سوه کله چې مونږ او تاسو صفر اشاریه څلور په دوه سوه کې ضرب کړو نو مونږ او تاسو ته په لاس راځي چې اتیا جمع اتیا مساوي کېږي شپته جمع اتیا یو سلو څلوېښت یعنی پی قیمت چې شو تعدلي قیمت یو سلو څلوېښت د پلور قیمت به یې یو سلو څلوېښت افغانۍ وي دلته که مونږ او تاسو وګورو دلته ګراف ته راځو ګراف که چېرته ترسیم کړو دغې معادلې ګراف که چېرته ترسیم کړو نو ګراف په دې شکل شي دلته که وګورو ګراف د ترسیم دپاره مونږ دوه نقطه ته ضرورت لرو چې یوه نقطه وه په یو نقطه مساوي شوله قیمت څو افغانۍ وو یو سلو څلوېښت افغانۍ او یې په مقابل کې د تقاضا مقدار څه وو دوه سوه وو د پی دوه دپاره د پی دوه پیدا کول دپاره مونږ کولای شو چې داسې وکړو چې دا معادله راواخلو سرچپه یې کړو یعنې داسې ولیکو چې که چېرته یعنې داسې ولیکو که چېرته دغه ته ووایو په دغه معادله کې ووایو چې که چېرته پی مساوي کېږي شپته جمع صفر اشاریه څلور ضرب کیو اس دلته که چېرته ووایو چې که چېرته کیو اس مساوي صفر شي نو قیمت به مساوي شي د صفر مساوي به شي شپته یعنې شپته به شي یعنې که چېرې دا صفر شي دا به شپته شي نو دلته لیکلی شو دلته لیکلی شو چې د تقاضا د منخنې د رسمول لپاره اول دغه کیو اس دی دغه پی دی اول پی یو سلو څلوېښت په مقابل کې دوه سوه دی دا که چېرته دوه سوه په نظر کې ونیسو دلته که چېرته دا یو سلو څلوېښت په نظر کې ونیسو
یو سل او څلوېښت نو مونږ او تاسو ته یوه نوته په لاس راځي یوه نوته دغه شوله د بل نوته د پیدا کولو لپاره مونږ کولی شو چې ووایو چې صفر مقابل کې شپېته یعنې قیمت چې دی یعنې کله چې صفر شي نه مقابل کې قیمت ته پیچ کېږي مثلا شپېته دې ځای ته راځي نو دغه ځای ته راځي نو مونږ کولی شو چې د عرضي منخنې په دې ډول ترسیم کړو مثلا کوه شپېته فرض کړه په دې نقطه کې دي دا د عرضي منخنې ده یعنې پی مساوي کېږي شپېته جمع صفر اعشاریه څلور کیو اس دا د منخنې ده اوس که چېرته په دغې منخنې نه وروسته مونږ او تاسو راځو د بیجز هلته که چېرته څلور واخده مالیه هم ورلوه کړي نو مونږ کولی شو چې ووایو څلور واخده مالیه که چېرته ټي مساوي صفر وي نو د ټي صفر دپاره مونږ کولی شو چې دغه معادله راواخلو یعنې پی منفي ټي مساوي هیږي شپېته منفي صفر اعشاریه څلور کیو اس اوس که ولیکو پی مساوي هیږي شپېته منفي صفر اعشاریه څلور کیو اس جمع څنګ ته واړو دغه ټي څه ټي اوبه شي پی مساوي شي شپېته منفي صفر اعشاریه څلور ضرب کیو اس کیو اس مقدار دوه سوه کیو اس مقدار دوه سوه نو دوه سوه وزه کوو جمع څلور ټي مساوي ده د څلورو سره څلورو سره نو کله چې پی مساوي شي دا به شي شپېته منفي صفر اعشاریه څلور صفر اعشاریه بخانې سره دلته دغه معادله چې ده دغه منفي نه ده دغه مثبت ده دلته دا مثبت ده نو لیکلی شو چې ولیکو صفر اعشاریه څلور دا کې زر کړو دا به شي اتیا جمع څلور مساوي کېږي یو سلو اتیا او شپږ څوارلس یو سلو څلور څلوېښت یعنې پی به مساوي شي یو سلو څلور څلوېښت اوس قیمت خو یو سلو څلور څلوېښت شو نو د تقاضا مقدار څو کېږي نو دغې دپاره مونږ کولی شو چې ووایو د دغې د معلومولو دپاره مونږ اوس د تقاضا منخنې اخلو او په کې وضع کوو یې یعنې که چېرته داسې ولیکو د تقاضا منخنې که چېرته یعنې د کیو پیدا کوو کیو اس مقدار پیدا کوو په دې حالت کې چې دغه څومره دی یعنې که چېرته پی مساوي یو سلو څوارلس وي یو سلو څلور څلوېښت وي نو دا څومره دی نو دا څومره دی د دې پیدا کولو لپاره مونږ لیکو چې پی مساوي وه یو سلو شپېته جمع صفر اعشاریه څلوېښت کیو نو کله چې دا معادله کې مونږ ګورو چې کیو یو سلو څلور څلوېښت مساوي شپېته جمع صفر اعشاریه څلور کیو اس دا ولیکو صفر اعشاریه صفر اعشاریه څلور کیو اس مساوي کېږي یو سلو څلور څلوېښت منفي اتیا منفي اتیا مساوي کېږي صفر اعشاریه څلور کیو اس مساوي کېږي یو سلو څلور څلوېښت دا به څلور شپېته شي څلور شپېته دا به دواړه طرفونه په صفر اعشاریه څلور وویشو دا طرفه په صفر اعشاریه څلور وویشو دا به سره خلاص شي کیو اس مقدار مساوي شي کله چې مونږ څلور شپېته په کله چې مونږ دا به ای خواته تبدیل کړو ای خواته چې تبدیل کړو بخانې سره دا به څلور اتیا شي دا به شي څلور اتیا څلور اتیا صفر اعشاریه تقسیم کړو نو مونږ ته به په لاس راکړي چې دوه سوه لس کیو اس مقدار به شي دوه سوه لس یعنې دلته د کیو مقدار څه شو دوه سوه لس شو د دوه سوه لس د پیدا کولو لپاره مونږ کولی شو چې ووایو چې که چېرته دغه په نظر کې ونیسو که چېرته دغه معادله په نظر کې ونیسو یوه نقطه چې شوله یوه نقطه پی ون چې دا مساوي ده د چې سره پی ون یو سلو څلور څلوېښت
یو مقابل کې 200 لاس کچې ته بیا په نظر کې ونیسو دا مدل په نظر کې ونیسو چې قیمت وزه کو پی مساوی هیږي شپتا جامه 0.4 کیو اس جامه څلور پی مساوی شي څلور شپتا جامه 0.4 کیو اس کچې ته په دې کې کیو اس 0 شي کچې ته کیو اس مساوی 0 شي پی مساوی شي څلور شپتا څلور شپتا جامه 0.4 دا به 0 شي دا به 0 شي یعنی دا به یعنی بله نقطه هم شده پی دوه نقطه چې شده دا ده مساوي ده 0 کله چې څلور شپته شي دا به 0 شي اوس دا ځای کې ګورو چې منخلې څنګه انتقال ترسره کوي د منخلې د انتقال لپاره لومړی قیمتونه ټاکو یعنی مخکې حالت دغه و کله چې څلور افغانۍ مالیات زیات شول د مقابل کې د تقاضا منخنۍ باید انتقال وکړي د پخوانی حالت نه یعنی زیاتوالی لوړوالی او ټیټوالی باید ترسره کړي اوس دغه لوړ چوالی مو تاسو په ګراف کې ښیو په یو نقطه 144 جامه 200 لس مثلا 144 دغه نقطه ده او 200 لس دغه نقطه ده 200 لس او 144 او دلته راځو دلته راځو یوه دانه ورته شوله دا په یوه نقطه ده دا په دوه دا په یو زبر ښه اوس راځو بلې ته کله چې 0 شي وای څلور شپته کېږي کله چې دا 0 شي دا څلور شپته کېږي یو دوه درې څلور دا څلور شپته دا دوه نقطو په منځ کې سره ده پی دوه زبر دا نقطو په منځ کې سره نښلوو چې کله سره ونښلو مدلې پی مساوي هیږي څلور شپته جامه 0.4 کیو یعنې دغه مدلې یعنې دلته دې ته انتقال وکړلو انتقال یې وکړلو دلته زه پنځه څلور پنځه دغه ته د معادلې انتقال ویل کېږي یا د عرضې منخانې انتقال یعنې هغه عوامل چې ما بغیر له دې چې قیمت تغییر وکړي د نورو عواملو په اساس هم کولی شي چې د عرضه تقاضا مقدارونه قیمت تغییر وکړي نو دا و دا مو درته وښودلو چې په دغه کې لومړی ګراف چې و هغه حالت کې چې ټول شرایط په هغه حالت کې دا شنه کرښه که ووینو په دغه کې دا هغه ګراف دی چې په دغه کې ټول نور عوامل ثابت فرض شوي دي یعنې د قیمت د لوړوالي او ټیټوالي په اساس موږ دا ګراف ترسیم کړی دی خو دلته د قیمت بغیر که چېرته قیمت بغیر نور عوامل هم تاثیر ګزاره شي مثلا که چېرته دلته مالیات تغییر کړی دی یعنی مقدار همغه دی 200 دی خو په مقابل کې چې تغییر کړی دی څلور افغانۍ 15000 ټي لوړوالی کړی دی دولت وضع کړی دی په دې حالت کې د دغې مالیاتو لوړوالی په اساس موږ مقدار پیدا کړو قیمت پیدا کړلو چې د جنس قیمت به څوته ورسیږي پی مساوي 144 مثلا اصلي قیمت د 200 افغانۍ مقابل کې 140 و کله چې قیمت 4 افغانۍ ټیکس هم لوړ شو نو دلته قیمت 140 ته ورسو په دې حالت کې د تقاضا مقدار څوته راځي په دې حالت کې د تقاضا مقدار 200 لس څوته راځي یعنی دلته د تقاضا مقدار څوته راځي 200 لس ته یعنی حتما باید دلته لوړه کې د عرضې مقدار یا
عرضه باید د شرکتونو لوړ کی. نو دلته مون په دویم حالت کې لمړی حالت دا وو، په دویم حالت کې ګراف شیدای شي ویني د څلورو افغانانو د مالیاتو په اساس انتقال تر سره کړلو، چې د انتقال د خپل د عرضه لوړیدل ویل کیږي. نو ګرانو محصلینو، درنو لیدونکو، تر همدې ځایه پورې مو نننی درس بس وو. خدای دې وکړي چې ستړی کیدونکی نه وي تمام شوی. د نن ورځې دپاره به همدومره بس وو، د راتلونکي دپاره د خدای په امان. سربلنده، سرفرازه او کامیاب اوسیږئ.